ننګرهار کې خایسته ماشوم الیاس مومن چا اولی شهید کړ. یاد کوچنی او د مور او پلار یوازینی زوی چا شهید کړی، خلک او د شهید الیاس مور او پلار څه وایي؟ السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. د پلار او مور یو زوی هم شهید کړ. له موره یو الیاس مومن نږدې شپږ کلن و چې درې ورځې وړاندې د تختونکو لخوا په ننګرهار کې تختول شوی و. خو د یکشنبې په ورځ یې مړ جسد پیدا او د تل لپاره یې مور او پلار یوازې پرېښودل. د پلار او مور یو زوی هم مړ که. پلار وایي همدا یو زوی لاره چې ظالمانو دغه د زړه ټوټه هم ترې بېله کړه. د الیاس مومن پلار انګار مومن رسنیو ته وویل چې زوی په ننګرهار کې د تختونکو لخوا تختول شوی و چې وروسته له درې ورځو ورکېدو یې سخته شکنجه شوی مړ جسد موندل شوی دی. انګار مومن په دې اړه رسنیو ته وویل چې د شپې شاوخوا اووه بجې ماته د اختطافچیانو لخوا خبر راغی چې زوی دې له موږ سره دی او موږ اختطاف کړی دی. په دویم زنګ کې رانه د پیسو غوښتنه وکړه. د یکشنبې په ورځ راته زنګ وکړ چې زوی مو په کوڅه کې درته خوشی کړ، خو ته چیغې مه وهه، زوی به دې لږ ګنګس غوندې وي خو نور جوړ دی. خو زه چې راغلم هغې په سپینه ټوټه کې تړلی و چې صحت عامی ته مو یو وړ مړ شوی و. نوموړی وایي غلو د الیاس پر سر 50,000 امریکایي ډالر غوښتل، خو په خبره یې مخکې له دې چې د پیسو په اړه بیا خبرې وکړي ماشوم تختونکو وژلی و. د نوموړي په خبره چې تر دا مهاله د تختونکو په اړه هیڅ معلومات نشته. ماته یې په دویم زنګ کې د 50,000 امریکایي ډالرو پیشنهاد وکړ، خو ما ورته وویل چې ستونزه نشته، زه پیسې نه لرم، له نورو به یې درته په پور پیدا کړم، هر څنګه چې وي خیر دی، پیسې به درته را پیدا کړم، منډه را منډه به وکړم. خو ما ورته وویل چې زوی له ما سره وغږوئ، خو تر اخره یې ما سره زوی خبرې ونه کړې. انګار مومن همدارد له اسلامي عمارت څخه غواړي چې د ماشوم زوی الیاس مومن قاتلین ونیسي او د قانون منګولو ته یې وسپاري. د ننګرهار امنیه قمانداني هم دا پیښه تایید کړې، خو د پیښې د نوعیت په اړه هیڅ نه دي ویلي. د پوځي چارو شنونکي بیا له اسلامي عمارت نه غواړي چې د خلکو سر او مال په ساتنه کې جدي ګامونه واخلي. د پوځي چارو شنونکي جنرال صادق شینواري په دې اړه رسنیو ته وویل چې په ټوله کې د ښاریانو د امنیت ساتل او مکلفیت د حکومت دنده ده چې تر څو د خلکو امنیت ونیسي او په ښار او په هیواد کې د جرمونو کچه راټیټه شي. که څه هم ومو غوښتل چې د الیاس مومن په افغانستان کې د نورو وروستیو جنایي جرمونو په تړاو د کورنیو چارو وزارت نظر هم واخلو، خو بریالي نه شو. په تیره کې د دغه وزارت چارواکو ویلي و هڅه کوي په هیواد کې د ټولو جنایي جرمونو مخه ونیسي او د پیښو اړور عاملین د قانون منګولو ته وسپاري. تر دې وړاندې په کابل ښار کې هم یو محصل د غلو لخوا وژل شوی و.